دیانای په هنري شیبو کې په کابل کې د جامو نندارتون، افغان فلم جوړونکي په جلال آباد کې د ښځو د ورځې لمانځنه، او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. افغان هنرمند رادا اکبر افغان و میرمنو ته د درناوي په مخه د جامو یو نندارتون په کابل کې پرانیستی. په دې نندارتون کې د افغان و میرمنو ژوند او د نرواقۍ پر وړاندې مبارزه کې د دوی هلې ځلې نندارې ته وړاندې کړي. له هغې ملکې چې په لومړي ځل یې کابل کې د نجونو ښوونځی پرانیست، تر هغې فوتبال لوبغاړې چې له سپورت سره د مینې لپاره ربړول شوې وه. په دې نندارتون کې د هوډمنو او غښتلو میرمنو کیسې نندارې ته ایښودل شوي. د سولې د خبرو په تړاو او د ښځو د حقونو د خوندیتوب په تړاو میرمن اکبر وویل: موږ افغان ښځې حق لرو چې غوسه شو. موږ باید په دې خواشینی اوسو چې زموږ پر کومو حقونو چې د خپل ژوند په خطر اچولو ترلاسه کړي معامله وشي. موږ بیرته په شا نه ځو. موږ به د بل چا په لاس جوړ شوي حدونه ونه منو. موږ به چوپه خوله پاتې نه شو. اوس زموږ وخت او زموږ وار دی. فلم جوړونکي رویا سادات له لومړنیو افغانو میرمنو وه چې په فلمونو او هنري پنځونو کې د افغان میرمنو غږ اوچت کړ. میرمن سادات هیواد کې دننه او بهر ګڼ شمېر جایزې ګټلي. رویا ماشومه وه چې کیسې، شعرونه او تیاتري نندارې لیکلې. شل کلنه وه چې د فلم جوړولو یو کوچنی شرکت یې د خپلې خور الکا په مرسته پرانیست. د رویا نامتو فلم درې ټکي د یوې مور کیسه ده چې یوه جګړه مار په زور ورسره واده کړی و او وروسته یې بیا د نشه یي توکو کاروبار کاوه. د دې ټولې لیکل شوې کیسې د افغان ښځو د ژوند کیسې دي. میرمن سادات په 2018 کې د نړیوالې زړورې میرمنې اوارد یا جایزه هم ترلاسه کړه او اوس غواړي چې د راتلونکي نسل ښځینه فلم جوړونکې هم وروزي. تېره اونۍ د افغانستان ختیځ ښار جلال آباد کې یو شمېر میرمنې او نجونې د ښځو د نړیوالې ورځې لمانځلو ته راغونډې شوې وې. په دې غونډه کې شعرونه ولوستل شول، د ټولنې د ناخوالو په اړه تمثیلي نندارې وړاندې شوې او د ښځو د ورځې په اړه ځینې مقالې هم ولوستل شوې. د غونډې ګډونوال سولې ته هیله منې او له جګړې ستړي دي. دوی غواړي چې ټول دې په امن کې ژوند وکړي. او د دیونی پښتو کتاب د خان عبدالغفار خان لنډې ویناوې دي چې خان کاکا حاجی خان خپور کړی. دا ویناوې فاروق فردا را غونډې کړي او دری ژبه ته یې هم ژباړلي.